یخنی راتلو سره دولت رجحان هم د ګرم خوراکو طرف ته شي. په بازارونو او هوټلو کې پکوان په مختلفو ډیشونو کړایی، باربیکیو، مچھی، تیکا، کباب طرف ته شي. ولې په ډیره اسماعیل خان کې زیاته تر خلک روایتی خوندور ډش صوبت یا پینډا خوښوي. صوبت یا پینډا د ډیره اسماعیل خان مشهور ډش دی. صوبت په شوربه او غوښې په مختلف قسمه دیسی مسالا جات کې جوړولی شي او په مخصوص روټۍ چې ورتمانې ویلی شي په دې کې تیارېږي. د دې خوندور صوبت تیاری او قسمونه مختلف دي. یہ صوبت ہمارے ڈیرہ اسماعیل خان کی روایتی ڈش ہے جو کہتے ہیں صدیوں سے چلی آ رہی ہے، اور یہ تیاری میں اس کے جو ہے نا تقریباً اعلیٰ قسم کے مسالے جات استعمال ہوتے ہیں. صوبت تیار کرنے میں تقریباً 3 سے 4 گھنٹے لگتے ہیں. مٹن صوبت ہے، چکن صوبت ہے، بٹیر صوبت ہے، اپنا دیسی مرغی صوبت ہے، جو چاہے اس کے اوپر بنوانا چاہے فش صوبت ہے. لذیذ او گرم صوبت خوڑلو لپارا ملگری راغون شی او پا گپ شپ کے مصروف آوی. زاد وانانا روغرا یا دی خان تھا او سوله ډیر زیات کا د دې خان پینډا ډیر مشوره دو ډیر زیات خوند کو او موسم سور دی هوټل تر غلی کنه چې ملګری سره په چاکر بند دی. اسماعیل خان صوبت ډیر ټیسټی دا او اوور ال پاکستان چکم دا نه ډیر مشهور دا ډیر اسماعیل خان صوبت او لکه چکم دی نه خلک راځي ملمن راځي ډیر خان صوبت لکه نو خوري کنه دو ته خوان نور کوي موږ لازمی صوبت پخرو ډیر اسماعیل خان ول ډیر اسماعیل خان ته د بهر نه ملمن راشي او روایتی خوندور صوبت و نخوری نو دغه د دوی په زړه کې نیمګړی ارمان پاتې شي. صوبت یا پینډا چې په خوراکونو کې د دوی مثال نشته، ولې که دغه شان په یو تال باندې د ملګرو راغونډېدل د مینې اظهار دی. نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، ډیر اسماعیل خان.